عموما لوګو چې تاسو جوړوي ماته راشي فری کولای شئ چې ډېر کم وخت کې یو مثلا زما سټور د پی سپلای په مورد باندې دلته راشي لوګو فار پیټ سټور فار ایگزامپل هر نوم ورکوم که چې دې باندې تاسو کلیک وکړل دلته تاسو لوګو راشي هر یو لوګو چې تاسو مثلا دا لوګو وګورئ فری ده دغه فری ده صحیح ده دغه هم فری ده دغه ډول نشانه چې ولري دا خو پیډ وي نو دغه ټول هغه دي که نه دا ډېر بهترین لوګو ده خو دا پیډ ده نو کولی شئ یو لوګو ځان لپاره انتخاب کړئ هر لوګو چې وي فرض مثال زه به یو لوګو همداسې رینډملی انتخاب کړم مثلا دغه به زه انتخاب کړم دې باندې کلیک کوم همداسې تاسو ډېر دقیق ډېر وخت ورکوئ چې ښه دقیقه لوګو انتخاب کړئ زما د سټور نوم چې دی هغه به زه دلته چینج کړم صحیح ده فرض مثال دا زما د سټور نوم د پیټ سپلای سټور نو دا کولی شئ یو څه کوچنی کړئ کولی شئ کالر یې هم چینج کړئ هر رنګ چې تاسو غواړئ فرض مثال د دغه زه غواړم تر څو کالر چینج کړم نو دې باندې به کلیک وکړئ مثلا اورنج کالر زه ورته انتخابوم دې لپاره هم فرض مثال نور تاسو باید خپل مربوطه کالر ډېر په ښه شکل سره انتخاب کړئ نو اوس راځو دغه لوګو یو څه نه څه ډیزاین شوه راځم زه دغه ډاونلوډ کوم نو دې باندې کلیک کوم او ډاونلوډ کله چې ډاونلوډ شوه لوګو زموږ تاسو سره نو اوس کولی شو چې همدغه لوګو راوړو خپل سټور ته نو په کوم ځای کې دي وي میډل کې دي وي مابین کې لیفټ ټاپ لیفټ دغه سایډ کې دي وي او که مثلا ټاپ سنټر کې دی وي کوم ځای کې دی نو زه به ورته ووایم چې میډل سنټر کې دی ټاپ سنټر دغه برخه کې دی صحیح ده اوس وګورئ چینج شول هر څه صحیح ده یعنې دغه لوګو چې وه موږ تاسو اول دلته موجوده اوس راغله دغه برخې ته خو زه ورته وایم چې نه میډل برخه کې دی وي میډل سنټر کې وګورئ دغه برخه کې شو نو کله چې لوګو موږ تاسو وغواړو چینج یې کړو سیټینګ باندې به کلیک وکړو دلته اول اپشن چې دی هغه د لوګو دی وګورئ دلته لوګو نو دلته به موږ تاسو لوګو راواخلو زه خپل هغه لوګو چې موږ تاسو اوس جوړه کړله هماغه غواړم تر څو راواخلم زه به راشم دغه زموږ تاسو لوګو ده نو دغه به زه سلیکټ کړم او ډن نو ګورئ زموږ تاسو لوګو دلته تغییر شوله چینج شوله دغه سایز زیاتولی او کمولی هم شو 90 ده مثلا زیاتوم دلته به دغه هم اضافه شي خو یو څه به دلته دغه ساحه زیاته شي ښه دا ده چې تقریبا 80 کې یا 90 دغسې وي نو دغه سایز صحیح ده نو دغه زموږ لوګو چینج شوله او بل فیویکن دا فیویکن ګوره څه ته وایي دلته که وګورو دغه شاپیفای یو لوګو وګورئ چې کله موږ تاسو سرچ کوو شاپیفای وګورئ دلته دا لوګو موجوده ده دلته څنګ کې که نه دغه په خپله فیویکن اپشن دی او دغه که وګورو کانوا هم یو فیویکن هغه لري نو دلته موږ تاسو کولی شو چې خپله لوګو اضافه کړو صحیح ده دا به اضافه کړو نو چې کله موږ تاسو نوم څوک سرچ کوي سایټ ګوګل کې نو دغه اپشن دغه لوګو به هم ورسره راځي نو دا هم لوګو بیا راځئ دلته دغه سیو هم اخلئ هر دفعه نو کله چې سیو شي هغې نه وروسته موږ تاسو راځو نورو اپشنونو ته نورې برخې چې کومې دي دلته وګورئ مینیو ده صحیح ده مینیو که چېرته موږ غواړو دغه مینیو ایډیټ کړو نو کولی شو په دې کې تغیرات راوړو نو د همدې له لارې هم کولی شو کله چې ډیټ نه کلیک وکړلو دلته اوس مثلا هوم زه غواړم ډیلیټ یې کړم کولی شئ ډیلیټ یې کړئ او کیټلاګ و دغه کیټلاګ زه غواړم ډیلیټ کړم که نه غواړو مثلا کیټلاګ پر ځای باندې زه راځم دلته زه مثلا پروډکټس نو ورکوم نو دغه به شي او که وغواړم زه نور اپشنونه نور منیوګانې اضافه کړم کولی شو چې دلته هغه هم اضافه شو مثلا کلیکشنز فرض مثال او د کومې برخې سره لینک کوو مثلا زه د پروډکټ سره نو آل پروډکټ سره او دا به هم سیو کړو نو دا د دې له لارې سیو شو او اوس که وګورو نو تاسو دغه ریفریش کړو
نو دلته به دغه تغیرات تیار راغلي صحیح شوله. دا منیو کې چې موږ تاسو کوم تغیرات راوستل یو اپشن مو اضافه کړلو نو هغه به اوس دلته اپلای شوي وي. صحیح ده. تاسو دا دوباره ریفریش کوو او راځو ګورو چې تغیرات څنګه راغلي دي. نو دلته که وګورو دغه تغیرات پروډکټس موږ تاسو اضافه کړو، کلیکشنز او کنټاکټ. خو غوره دا ده چې مثلا دغه کلیکشن د کنټاکټ نه مخکې راشي. نو کله چې وغواړو دغه تغییر کړو نو موږ تاسو به دوباره بیرته راشو منیو ته او ایډیټ باندې به کلیک وکړو. کله چې ایډیټ باندې کلیک وکړو نو موږ تاسو ګورئ دغلته چې دی نو دغه کلیکشن دغسې به یې راواخلو. صحیح ده. یعنې کلیک به ورباندې وکړو، البته ایډیټ کوو دغه اپشن باندې به کلیک وکړو، داسې پورته به یوسو. صحیح ده. مخکې راځي او که نور یې هم پورته وړو دې باندې کلیک کوو مخکې. نو که چېرته کلیکشن د پروډکټ یو برخه ګرځوو نو لږ یې دې خوا کشوو دغسې. نو دغه کلیکشن چې دی دا د پروډکټ یوه برخه شوه دغلته. صحیح ده. خو زه وایم چې نه دا ځان ته یو جدا اپشن دی، بیا ضرور نه ده چې موږ تاسو یې بل چا پسې وصل کړو. که راوړو نو بیرته مو خپل ځای ته راوړله. نو اوس سیو باندې کلیک کوو، دوباره که راشو نو دا وګورئ کلیکشن دلته راغلو او کنټاکټ اخیر ته لاړو. نو دا هم د دې له لارې کولی شو. او بل هم منیو څه ډول دغه منیو د څه ډول شکل ولري. په همدې شکل کې وي مثلا که نه میګا منیو په شکل سره دی، میګا منیو په شکل سره، او که چېرته مثلا وغواړو چې ډراور په شکل سره دی. وګورئ همبرګر منیو ورته وایي دغه ډول. خو عموما موږ دغه استفاده کوو. دا ډراپ ډاون ښه دی.